بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو یو ځل بیا مو سره ویلوړ دی پارچینار ویلفیر سوسایټي مرګلی سوال ریز نه دوی لګیا دی پارچینار کې کغه غه مهم وی کغه سبون تقسیمول وی هر مډل خدمات دوی هر ریز ویلوړ دی 15 شابون شپه دی دوی ضروری وګڼله نن خالق حکم دی زیراتو تسی نه وی دوی لګیا دی خپل ټیم شکل کې دوا ټیمونه د پارچینار مختلفو حصو کې لګیا دي یو ټیم دا سو د سپرے کوي مختلف زراعتو کې یو ټیم بل ساغه نیوس تقسیمه نیوس سرا سرا غوي خلکو ته دا میسج جاویر کوي چې احتیاط ډیر ضروری دی نن کوم د دوا ټیمونه جوړ کړی دا د پارچینار ویلفیر سوسایټي او پلس دوی سره د کوم آی ایس او ټیم دی هغه تاون کوي سکی به ویلوړ دی اغنه پښتنه کوو څه د نن کومه اکټیویټیز تاسې کوئ دی ویل ضرورت مو سوئ او خلکو ته اوسه پورې څوره آګاه دی په دې بېګاه دوه یوه کیس نه څلور کیسونه په ششو کې راغلي دي اول د نن اکټیویټیز حوالې سره لګرته وایي بسم الله الرحمن الرحیم مو خو لکه کلورین سپرې د کوو نن د سې شپه ده مو پرون شپې نه دا پلانینګ کړو کوم مزارات دی ممبرگا دی مساجد دی یا نور کوم هلته رش مو سه جوړیږي هغه ایریا مو تارګیټ کړي دي مثلث ته پیوړ نوانی سه بلچخیلو پورې لکه ورول کله دویا مو سه پاینټ داو سپرې سره څه مو مارکینګ وکړو مو چونی والا تاسو پکچرو کې وکسوي مو مارکینګ وکړو هغه خلک مو پوی کو څه دوره ډیسټینس کې تاسو چوي فیمیل ته خپل مارکینګ وکړو لاینز مو ته جوړ کو میل ته خپل نو دې کې تقریبا مو سه 50 پورې ټارګټس دي ابو زیرتونه دي نور زیرتونه دي مرکلون شو یا څوره زیرتونه ممبرګاه دي نن مو دا تقریبا اپر کوم کورم ریجن دی دا مو کو سلور سایډ تر ونیو ویلې چې نن شپې بیا ډیر رشوي هغه خپل واس په مطابق دا لګیا یو او مارکینګ دی اکو دا ټارګټ یو خو دا ټیم دې سره لګیا دی یو تاسو نیوز والا خپل ټیم لګیا دی هغه څه مقصد دی او چی چی ته وځي نیوز حوالی سا هغه کې خو مناجات پروګرام شپې او هغه کې مو ډیسټنس خیال ساتو دی ورې لکه ډیفرنت دی نور کولونه او هغه کې مو تاسو پکچر یا خیا شو مو میسج یا ډیر خه میسج ور کړی دی سینیټایزرز دی او سورا ور کو نیوز سره څه لکه هغه هی مهم یاد دی او دین علاوه مثلا غریب دی یو کومه خاص پاد مناجات شپ پاد هغه ټولو ته پیغام ورسی سکه به یوال ریزنل لګیا یو تاسو خپل خدمات کوي کوم پیګر د درو ریزو کې وخت د پاکستان څه میسج ورکوي د کور میخال کو ته مو بیا مغه میسج دی زه خونن ډیر سپیشلی کور می کی دوه کلو کا ذکر نه وکم ګونو کې راځم بلکې نور یاو نه لګ انسپایر شي یو پی اور خلکو ز زړه سقادر کوم څاغوي خبره اړي رخي تر کی سووري یو کوزای بل چ خیلو خالق څاغوي ته مو مارکینګ وکو اغنی چی او زیارت نه وتی چې دا څو غنټي باند وساتو ډیر بهترین خالق خبره سمجدار خالق څنګه وتی و دره نور خالق د دوره تعاون مو سن کوي او فګر د خېجی مو انده میسج د ورکو صرف سپرې یو مارکینګ د نه کوي چونی والا چیرې دا فګر کیدای شي نه نشي اکی دا نو ځکه محتو دوسو او دا احتیاط ولا سټپس دی ټول ته د میسج یا ورکو او ته یو دی اڅه یاره په کور دی پریکاشنری مې ارزي احتیاط دی کم سه کم احتیاط خو کو کنه او دوره سخت شې نه دی بچی د سکول ته څه نچی بس احتیاط دو کی توسي کاروبار باندې په کور دی احتیاط دو کوي بل چې تد نت شوت لای بس احتیاط مو سر په واحد شې دی ځغه مو کوایا شو او ویلی بل یاد مو سیمو واس کې یاد ډیره مهرباني سکه بای قیمتي ټایم توسي وختو کتن کو بالکل لگا اول وزنه دا ټیم یي مختلف غسونې زو واحد احتیاط د شاید څغه هغه واجب نه توسي کول شي چې دی وایرس ته توسي شکست ور کوي دا ټیم تاسو ته کوم ځی ته درسي دې کادر وکوي او دې تاسو ته یې هغه باندې عمل وکوي مو سره عدالت آی ایس او ډیویژنل صدر ویلوړ دی هغه نه پښتنه کو درته وایي چې نن توسي دوی سره شامل وي سم مقصد دی او څه ټارګټ دی توسي اوس بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه د رسول الله یو خپل ارشاد دی چې هغه یې چې کلکم راین و کلکم مسئول ان رعیتی تو تاسو کې هر یو کس چې دی ذمہ دار دی مسئول دی هغه نه د خپلې ذمہ داری پښتنه کیږي تقریبا اول ورځې نه څه کله نه پر چینار کې دا ډفرنټ اکټیویټی شروع شوې دي نه امام یسرین ارګنایزیشن پاکستان پېښور ډیویژن څورا کارکنان دي ممبران دي هغه یا مختلفو ایریاز کې مختلفو اکټیویټی سره د خپلې کومې سرګرمۍ دي هغه د کوي هغه نه وا سینیټایزر ولا وا څه مو انده پر چینار ویلفیر سوسایټي سره المصطفی ایجوکیشنل کمپلیکس کې لګیا وو سینیټایزر مو جوړو هغه مختلفو ایریا کې تقسیمولو نن آی ایس او څورا ځوانان دي او د ویلفیر سوسایټي څورا ځوانان دي هغه وروته دي پر چینار کې څورا مزاراتي هغه نه د سپرې کوي د لپاره
څه واقعیا ایمو خلکو یوه سایکالوجي جوړه ده چې هغه خامخا رس جوړوي، اجتماع جوړوي. نو مو دا آر یو زیارات کې دا پیغام او دا لائنز مو ته وکړو، سپرے مو ورته وکړه، هغه به تاسې پکچرو کې وګورئ چې ماکه سوشل کوم ډسټینس دی، هغه کوم کادر دی، هغه د وسطلې سي مزید څه مو سره کومه دا بیماری دی، دا وبا دی، دا په کار دی، دی علاقې کې پیلو نشي اوسه پورې خلک خدي احتیاط د کوي. او مو یا دی کوم اکټیویټی دی، دا میسج مو خلکو ته انداویر کوو چې په کار دی، څوره احتیاط تاسې وکړو، مزید دا احتیاط وکړئ چې کومه دا بیماری دی، دا مزید دی شهر کې پیلو نشي. ډیره مهرباني. بالکل کتونکو، اول خو زه یو ځل بیا ریکوست کوم چې کوم ځای ته دا ټیم در سي د کادر وکوي، او که مړی ټایمي مړی ورکوي، که چوی ټایمي چوی ورکوي، په دې سبیل مخم لګیا دي، دا پته نه لګیږي چې مړی ټایم دی چوی ټایم دی. دویم بیگانه راسي څه مرګلی لګیا دي، مخکې کولو به مو پندره شابان ډیر خواند او رنګ سره کولو، مغه پندره شابان نن څه کوم مختلف مرګلو په سلا باندې څه آر فیملی په کار دی، خپل بوم چات ته وخیږي، مغه باندې چراغو کې، مغه باندې دوا کې، نو ایدی به ډیر ښه میسیج وي او ډیر ښه پیدا به مو ته ملو شي. ټولو نه یو ځل بیا ریکویسټ کوم چې پندره شعبان په موقع خپل ځان خیال وساتئ، خپل فیملی خیال وساتئ، او څنګ ته اوسیدونکو خیال وساتئ. ډیره مهرباني.